علیکم، زه یم عباس خان جاني. امید لرم تاسو به ښه په موضوع کې به د ژوند نه مزې اخلئ. نننی ویلاګ زموږ سره بس څه خاص ټاپک نه و، خو دا و چې زما مارکیټ و، زما ډیوټي وه. نن د دیر مارکیټ و، طالع وم دیر ته. نو سهار مې ویډیو په دې ځایونو کې کړې وه او ښایسته باران ورېدو، نری نری او ډېر مزیدار باران ورېدو. او تاسو خو په دې ویډیو کې وکتله، تللی وم دیر ته، دیر نه واپس رالم اوس. او دا نو ماله د بل ویلاګ پورې راکړئ اجازت. بل وی الله په امان. السلام علیکم.